سلامونه ملګرو، په دې هیله راوجوړه ساتم یاست. زما نوم زینالله ده او دا زموږ سره د لینکس لیکچر نمبر 8 ده. انشاءالله موږ تاسو چې کوم بیسک یا پارټ سیکشن شروع کړی نو دې کې به مخته ځو، نو شاید چې نن یا راتلونکي ویډیو همدا بیسک پارټ پای ته ورسیږي، موږ تاسو به انټرمیډیټ لیول ته چینج کیږو. ملګرو زه کوشش کوم چې تاسو بیسک پارټس همدې ویډیو کې یا راتلونکي ویډیو کې کور کړو. دا به موږ سره بیسک کمانډ هیرنی یا بله ویډیو به هیرنی ویډیو وي. نو که موږ سره ویډیو لینتې نه شوه هغې نه وروسته به موږ بیا تاسو انټرمیډیټ لیول ته چینج کیږو، هغلته به کار کوو. نو راځه ملګرو زه خپل سلایډ ته کې لومړی ملګرو چې دا نن کوم ټاپک چې دا ګیټینګ هیلپ ده ملګرو، تاسو چې کوم کمانډ په باره کې نه پوهېږئ نو دا په لینکس کې یو ډېر ښه فیچر یو ښه ټولز دي چې تاسو کولی شئ څخه استفاده وکړئ. لکه ملګرو تاسو غواړئ په لینکس یا یونیکس کې تاسو د یو کمانډ په باره کې ډېر پوه شئ، نو مهم یو ټولز دي چې دوی سره دا همکاري کړلی شي. همداشان لکه زه دلته تاسو ما لیکلي دي مین کمانډ دی. د مین کمانډ په واسطه تاسو کولی شئ د یوه کمانډ په باره کې د هغې معلومات ترلاسه کړئ. ډسکرپشن تاسو ته ښایي چې دا کمانډ د دې په خاطر استعمالیږي، هغې سینټاکس یا یوزیج استعمال دی چې څنګه استعمالیږي او سینټاکس تاسو ته ښیي. همداشان ملګرو اپشن یا ارګیومنټ ته ښیي چې کوم اپشن یا ارګیومنټ تاسو کولی شئ د دې څخه د دې سره استعمالولی شئ. ملګرو موږ ارګیومنټ او اپشن باندې خبرې کړي دي، که نه پوهېږئ نو پریویس ویډیو چیک کړئ. همداشان کمانډ دلته تاسو سینټاکس کتلی شئ، مین به ولیکئ ایلیس، مین اورس د ایلیس کمانډ په باره کې کمپلیټ ډیټیل معلومات درکوي چې هر کمانډ تاسو دلته ټایپ کوئ مین ورسره لیکئ، د مین کمانډ په باره کې تاسو ته معلومات درکوي. کمانډ هیلپ دا تاسو به دا هم تاسو د کمانډ په باره کې معلومات درکوي چې مثال کوم اپشن یا د دې سره کوم ډسکرپشن ده یا سینټاکس څنګه د هغه معلومات مختلف ډوله معلومات درکوي چې موږ به هلته اوس چیک کوو. انپو دا همداشان تاسو ولیکئ، انپو هم د کمانډ په باره کې معلومات درکوي. او بل تاسو ملګرو دلته هیډ ده، هیډ چې دا د څه لپاره استعمالیږي. هیډ کمانډ یو کین یوز د هیډ ټو ډسپلی د فرست لاین اف فایل. ملګرو که چېرته تاسو سره په یو فایل کې په زرهاو لاینه ټیکسټ وي یا کنټینټ وي، غواړئ چې د هغې فایل څخه لومړنی 10 لاینه ډیټیل یا معلومات ترلاسه کړئ، د هغې لپاره هیډ کمانډ استعمالیږي. او که همداشان ټیل کمانډ دی، ټیل کمانډ هم سمیلر ټو هیډ ته. که تاسو غواړئ چې په یو فایل کې د تاسو سره په سلهاو یا همداشان زرهاو لاینه کنټینټ وي یا ټیکس لیکنه وي، غواړئ چې د هغې څخه وروستني اخرني 10 لاینه تاسو ته شو شي، نو هغې لپاره ټیل کمانډ دی. دا اګزامپل دی، انشاءالله مخته به یې وایو. همداشان موږ سره ملګرو پایپ ده، پایپ باندې وروسته ډسکس کوو. لومړی دې موږ سره پریکټیکل کار کوو. راځئ چېرته د خپل سیسټم را خلاص کړم او زه به راشم دلته خپل سیسټم. ښه ملګرو لومړنی مې وویل چې چېرته موږ سره هلته تاسو هیلپ چې کله د یو کمانډ باره کې نه پوهېږئ تاسو کولی شئ هیلپ واخلئ. ډېر مهم ټولز دي، تاسو کولی شئ مثال زه سمپل اګزامپل درکوم. زه د ایلیس په باره کې نه پوهېږم چې ایلیس کمانډ د څه له خاطر استعمالیږي، نو تاسو کولی شئ چې ایلیس ولیکئ ډاش ډاش او هیلپ ورسره ولیکئ، نو تاسو د هغې په باره کې کمپلیټ معلومات درکوي. زه انټر کړم، تاسو کتلی شئ ملګرو لاندې راشئ، دلته ګورئ ډیټیل سره معلومات درکوي. که زه دلته راشم دلته رسم، تاسو کتلی شئ ملګرو ما سره د ایلیس په باره کې څومره لانګ لیست راکړل، هغې سره یوزیج ښیي چې ایلیس ولیکئ، بیا اپشن ورسره ولیکئ، همداشان فایل ولیکئ چې کوم فایل کې تاسو یو سیز یا یو شی لټوئ، نو هلته به تاسو ته لیست انفارمیشن مکمل معلومات درکړي په فایل کې. همداشان تاسو کولی شئ چې مثال ای ورسره استعمال کړئ په وړو حروفو ډاش ای د ایلیس سره، نو تاسو ته ټول آل ښایي. آل نه مطلب ډونټ اګنور انټایر سټارټینګ ویت.
همداشان ایج ورسره استعمال کوي بي یا همداشان سی مختلف ډوله دلته تاسو ته آپشن یې چې دا ورسره استعمال کوي همداسې ته مکمل ډیټیل سره معلومات درکوي د یو کمانډ په باره کې دا من سره چې د هیلپ کمانډ ده که زه دلته راشم ملګرو سکرین کلیر کم او بیا ولیکم چې مین مې ولیکلو او دلته ما چې ولیکل کمانډ نیم به تاسو ورته ولیکئ مثال زه ورته لیکم چې سی پي کمانډ د څه لپاره استعمالیږي دا موږ ویلی ده او بخیر ملګرو دا معنا ده خو بیا سی پي د کفي لپاره استعمالیږي چې مثال یو فایل یو ځای څخه بل ځای ته کپي کوي یو ډایرکټري نو زه مثال د سی پي کمانډ په باره کې نه پوهېږم د څه له خاطر استعمالیږي سټرکچر یې څنګه نو تاسو دلته کتلی شئ که انټر کوئ تاسو ته کمپلیټ معلومات درکوي دلته که زه راشم دلته ګورئ سی پي مطلب کافي فایل ان ډایرکټري د سی پي نه مطلب دغه ده چې تاسو دې په واسطه کولی شئ یو فایل یا ډایرکټري کافي کوئ دې سره سی پي سره تاسو کولی شئ چې مختلف ډول آپشن استعمال کوئ همدلته زه که راشم ملګرو لاندې تاسو کتلی شئ مختلف آپشن یې درکوي دلته که زه راشم مثال د سی سره چې آی استعمال کوئ نو تاسو ته یو پرامپټ درکوي چې آیا غواړئ چې دغه کوم ډایرکټري ده یا فایل ده په دې کې چې موجود وي غواړئ چې په هغې نه یې ور رایټ کړئ همداشان مختلف ډوله آپشنې دي چې انشاءالله په ډیټیل سره بیا ووایو سی پي او ایم وي ځینې کمانډس دي چې بیسیک دي نو هغه ما سکیپ کړی دي انشاءالله هغه به مونږ دې ویډیو کې یا راتلونکي ویډیو کې کور کړو د څخه د ایګزیټ کېدو لپاره به تاسو کیو پریس کړئ ملګرو او بل همداشان تاسو انپو کمانډ هم استعمالولی شئ چې د یو کمانډ په باره کې معلومات ایلس انپو تاسو ته معلومات درکوي دلته ګورئ ملګرو موږ سره چې لیکل دي ایلس نه مطلب لیس ډایرکټري کنټینټ تاسو ته د یو ډایرکټري کنټینټ تاسو ته لیس کوي د ایلس پروګرام د ایلس پروګرام یا کمانډ چې د انفارمیشن اباوټ فایل تاسو د فایل په باره کې معلومات درکوي any type of including directory مختلف ډوله معلومات تاسو ته د ایلس درکوي دا ځینې کمانډس دي دې فکر تاسو کولی شئ ملګرو همداشان موږ سره پروفوز هم یو کمانډ ده چې دا هم تاسو د کمانډ په باره کې معلومات درکوي نو the most commonly used کوم یوټیلیټي یا ټولز ده یا کمانډ د هغه هم سره هیلپ دی تاسو کولی شئ ملګرو هیلپ استعمال کړئ که زه ورته ولیکم ملګرو مثال زه لیکم چې ټاچ او بیا مې ډاش هیلپ مې واخیستلو نو تاسو ته دا کمپلیټ معلومات درکوي د سر نه تاسو لوستلی شئ هغې باندې پوهېدلی شئ انشاءالله مخکې مونږ بیا دې باندې کار کوو ټچ چې دی تاسو دلته معلومات درکوي یوزج اف ټچ به ولیکئ هغې نه وروسته به تاسو یا آپشن ورسره وکړئ یا فایل نیم ورته ولیکئ تاسو سره به یو فایل جوړ شي دلته یې ډیټیل هم لیکلی دي نو تاسو کولی شئ د هغه هیلپ به انشاءالله موږ هم استعمالوو راتلونکي کې استعمال هم زیاتره ډسټریبیوشن کې د استعمال هم زیات دی هغه که اوبنټو دا کالي لینکس دی همداشان نوره ډسټریبیوشن یې د هغې کې زیاتره دا کمانډ استعمالیږي هیلپ چې تاسو د یو کمانډ په باره کې معلومات ترلاسه کولی شئ بل ملګرو موږ وویل هیډ ده او همداشان موږ سره بل چې ده ټیل ده هیډ نه مطلب دغه ده چې تاسو ته په یو فایل کې زرهاو یا سلهاو لاینه ټیکس لیکنه وي تاسو ته د هغې څخه لومړني لس لاینه ټیکس یا لیکنه ښیي که زه دلته تاسو ته وکړم کیټ که ما ته په دلته موږ د ATC وره د یو ډایرکټري ده په دې کې ما سره پاس WD دا یو فایل ده ملګرو پاس WD یو فایل ده په دې کې ته ما ته وګوره چې څه کېدي نو تاسو که انټر کړئ ملګرو په دې کې ما سره تقریبا ډېر لاینه کوم ټیکس لیکنه ده تاسو کتلی شئ زه غواړم چې د دې ډایرکټري څخه لومړني دغه لس لاینه ما ته شو کې وښیي نو د دې لپاره تاسو به چې وکئ هیډ کمانډ به استعمال کړئ وبلیکئ هیډ سلاش ATC کې چې کوم پاس WD ده دې کې ما ته خالي لس لاین وکړئ انټر کړئ تاسو ته ګورئ ملګرو په دې ډایرکټري کې چې کوم لومړني لس لاین هغه و هغه کنټینټ و معلومات و هغه یې ما ته دلته شو کړل همداشان د هغې معکوس تاسو کولی شئ چې ټیل استعمال کړئ او په دې ډایرکټري کې لومړني اخري لاینونه ما ته شو کړه نو زه ورته لیکم چې ټیل مې ولیکلو ټیل او تاسو ورته ولیکئ سلاش ATC کې سلاش ATC او فاس WD د یو فایل د په دې کې ما ته وروستني لس لاینه وښیه تاسو سره به دا شو کړي
نو ملګرو آسان دی، هیڅ کنفیوژن مه کوئ. نو که تاسو کولی شئ یو فایل هم جوړ کړئ، که زه یو فایل جوړ کړم مثال طور چې یو فایل مې جوړ کړلو د چې په نوم د test1.txt په نوم یو فایل جوړ کړلو، نو په دې کې زه اوس مثال سلحه لاینه ټکس لیکنه اچوم. نو دې لپاره زه ټکس لیکنه راکپي کوم. مثال زه راځم دلته راغلم، ما دا لیکنه چې کله راکپي مې کړله کنټرول دې ته راغلم وی آی دې په تور لړم test1.test1 لاړ شه او دلته راغلم ملګرو آی په پریس کوم چې انزرشن میکلوشن د ایډیټر بیا موږ وایو دا لیکنه پیسټ کړم او را بشم لږ نوره لیکنه به هم راواخلم همدا زبور ځای کې به زه دا لیکنه ور پیسټ کړم. لپاره د سیو کول لپاره به تاسو اسکیپ بټن ووایئ ملګرو، شیپ به ونیسئ او کولن به پریس کړئ او ډبلیو کیو به ولیکئ ریډ او پیسټ شه. دا مخکې وایو د کنفیوژن دا ما سیو کړلو. اوس ګورئ ملګرو په دغې فایل کې ما سره تقریبا 20 یا 50 لاینه لیکنه ده. غواړم چې اوس کیټ کم test1.txt فایل ماته شو کړم. نو تاسو کتلی شئ چې په دې کې ما سره ډېره لیکنه ده. زه غواړم چې د دې څخه دا لومړني 10 لاینه کومه ډیټا چې ده دا ماته وښیي. د دې لپاره به تاسو چې کوئ هیډ کمانډ به ولیکئ، تاسو به چې ولیکئ په test1 دلته ما سره 2 فایلونه دي. test1.txt کې ماته لومړنۍ 10 لاینه تاسو سره لومړنۍ 10 لاینه په وړیا لیکنه ښیي. همداشان تاسو کولی شئ تاسو ولیکئ ټیل، نو تاسو ته به اخرني وروستني 10 لاینه ټکس یا لیکنه شو کړي. زه ورته ولیکم چې په test1.txt فایل کې ماته وروستني دا ګورئ تاسو ملګرو وروستني 10 لاینه ولیکئ. تاسو هیله ده ملګرو د کمانډ باندې پوه شوي یاست. نو زه راځم مخکې سلایډ کې چې موږ سره چې دي هلته دلته راشو. ښه ملګرو دا من سره سمپل کمانډ دی. نو راځم مخته من سره سلایډ کې بل شي دي. بل من سره ملګرو پایپ ده چې دا ډېر مهم کمانډ ده او تاسو باید ضرور دا زده کړئ. تاسو چې کله هلته ډېر ضرور ده. پایپ چې دی د سره لپاره استعمالېږي. Pipe چې دی pipe in Linux is used to connect the output of one command directly as the input of another command. Pipe command د دې لپاره استعمالېږي چې تاسو د یو کمانډ آوټپوټ د بل کمانډ لپاره انپوټ جوړ کړئ په مستقیم ډول. یا دا سمپلی د تاسو ولیکم چې یا سمپل شي چې pipe command is used for inter-process communication. نو inter-process communication لپاره موږ ته چې استعمالېږي pipe command چې دی موږ سره د inter-process communication تاسو غواړئ چې د یو کمانډ آوټپوټ د بل کمانډ انپوټ شي. د لپاره تاسو pipe command سمپل دی ملګرو. دلته pipe command is used for it allows chaining multiple command together for forming a pipeline. تاسو کولی شئ چې ملټیپل کمانډونه زیات کمانډونه په یو ځای استعمال کړئ او د pipe command چې دی دغه د کوم سمبول په ریپرزنټ کیږي یا دغه سمبولي نمایندګي کوي. مخکې وایو سمپل دی انشاءالله پراکټیکل کې پوهیږئ. 5 که چېرته پوښتنه وشوله چې ولې موږ استعمالوو ټو کمباین ملټیپل کمانډس چې کمانډونه په یو ځای سره راټول کړو یا هغه استعمال کړو ټو پروسس لارج counts of data efficiently. مطلب زیاته ډیټا چې د هغه to process large amounts of data مطلب زیاته ډیټا کومه چې د هغه موږ په مثال توګه کولی شو هغه استعمال کړو
to perform multiple operation in a single line. تاسو زیات operation په یو لاین کوډ کې کولای شئ. نو سیمپل د مخ ته چې وي په دغه درو یا دغه باندې تاسو کولای شئ چې پوه شئ سیمپلی لکه څه ډول ملګرو دلته مونږ سره یو سیمپل ایکسپلینیشن مو لیکلی دی چې when you use the command to view a file the span multiple pages the terminal quickly scroll to the last page of the file. As a result, you don't see the content in the middle. ملګرو که چېرته تاسو سره ما مخکې هلته مونږ چې اوس پریکټیکل کار وکړلو نو که تاسو لیدلي ما کیټ کړلو ATC پاس WD ډایرکټري وه ما ورته په دې کې کوم کنټینټ دی هغه ماته شو کړه چې کله یې لومړنیو کې ماته شو کړل هغه کوم کرسر چې و هغه مونږ سره لاست لاین ته لاړلو مطلب زه غواړم چې منځني لاین وګورم یا بله برخه وګورم نو تاسو سره کوم کرسر چې دی یا کوم پروسس چې دی هغه لاین د ځي د کوم فایل کې چې معلومات دی هغه سره د پیج اخري ته ځي نو تاسو که غواړئ چې مثال دې کې لږ معلومات دې شو شي یا همداشان میډل سیکشن دې شو شي هغې لپاره مونږ 5 کمانډ استعمال ملګرو سیمپل دا لکه مثال په ډول نو ټیسټ مونږ سره یو فایل ده سیمپل یې وایم پښتو یې وایم په پارسي نه وایم نه یې په انګلیسي وایم نه یې په اردو وایم ملګرو ټیسټ یو فایل ده سمه ده په ټیسټ فایل کې ما سره فرض کړئ چې څو سل لاینه ټیکسټ دی نو زه اوس کیټ کوم چې کله مې کیټ کړلو سیمپلی دغه نو تاسو کتلی شئ چې دغه کوم فایل کنټینټ وي هغه به ماته شو کې خو لومړنی اخري وروستنۍ ته به ځي دغه فایل چې کله ماته شو کېږي زه ورته وایم چې 5 کمانډ استعمالوم مثال بیا یې نه وروسته معلومات چې دي ماته لیست شو کړه لیست او مور چې دا هم دوه ټولس یا کمانډس دي چې تاسو کولی شئ د سره استعمال کړه مخته وایي نو زه اوس تاسو په دې باندې پریکټیکل کار وکړم چې لږ مو ذهن خلاص شي تاسو راشئ ملګرو دلته به چې وکړو زه به لومړنی ولیکم چې شاید لومړنی به دلته ولیکم سره پایپ د پایپ علامه ملګرو تاسو به شیپ بټن ونیسئ په کیبورډ کې به تاسو د انټر سره رایټ سایډ ته د انټر سره نږدې داسې کې یو بټن ده تاسو ځینې کولی شئ خو ما سره په پښتو کې چې کوم اپلیکل شوی دی نو تاسو کتلی شئ پی نو دغه پرس کولی شئ یا تاسو ته زه کیبورډ را خلاص کړم یو منټ تاسو کتلی شئ چې دا د 5 علامه ده کیبورډ کې ملګرو دغه ګورئ دلته وینئ دغه علامه یو سلیش دی او بل مې سره چې ده پایپ علامه ده 5 علامې ته مې سره پایپ وایي چې په نس کې دغه ده چې تاسو د یو کمانډ آوټپوټ د بل کمانډ انپوټ جوړ کړئ لکه څه ډول ملګرو اوس که ګورئ زه ورته لیکم چې کیټ کا ماته ما سره دلته کوسئ لومړنی کې تاسو ګورئ ما سره 2 فایلونه دي یو ټیسټ دی ډاټ ټیکس چې په دې کې هیڅ څیز هم نشته په دې کې ما یو څه لیکنه پیسټ کړله وامې چوله نو زه اوس ورته وایم چې کیټ کا ماته test1.txt چې دا ماته شو کې لومړنی کس کرسر ما سره لاندې غوچون کې په دې کې پاس هم کنټینټ شته معلومات شته نو زه غواړم چې ملګرو ماته د کومه لیکنه چې دا سټیپ بای سټیپ وښیي لاندې لاړ نه شي لږ وښیي هغې لپاره موږ 5 استعمال یا همداشان 5 چې دی د یو کمانډ آوټپوټ چې دی د بل کمانډ انپوټ جوړول د یو کمانډ آوټپوټ د بل کمانډ انپوټ جوړول شي نو زه راغلم دا اوس پایپ په ترکو سره کنته کوو ملګرو زه ورته لیکم چې کیټ کا ماته test1.txt test1.txt فایل کې چې کوم کنټینټ دی هغه ماته وښیه خو لاندې بنازه زه 5 علامه کړم دې ته پایپینګ ویل کېږي ماته چې وکړه لیست ورته ولیکئ لیست نه مطلب لږ معلومات ماته شو که زه لیست لاندې ځم ګورئ تاسو چې انټر کوئ نو تاسو ګورئ ملګرو ما سره کرسر چې هغه لاندې اړو د سټارټ نه سټارټ یې واخیستلو نو همداسې پسې راځي زه که لاندې ځم تاسو کتلی شئ چې لاندې لاړ شئ ګورئ ما سره کومه کنټینټ چې دي ورو ورو تاسو ته شو کېږي نو د اگزیټ کېدو لپاره د پایپینګ نه تاسو به چې وکئ کیو به پریس کئ تاسو دې ځای څخه اگزیټ شئ